یو ځل بیا د نوې ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. یو دوه غزلې دي ملګرو ته نږدې وي او امید لرم چې ستاسو به خوښ شي. غزل دی چې یو زبان یو می جانان دی نور سندي، یو زبان یو می جانان دی نور سندي، په ښکاره مې دا اعلان دی نور سندي. او زه د هر چا درد ته جاړم یارانو، زه د هر چا درد ته جاړم یارانو، زما داسې یو ایمان دی نور سندي. او که ورکېږم د حالاتو هدیره کې، که ورکېږم د حالاتو هدیره کې، مړه ستا خو کار روان دی نور سندي. او چې جانان وي خوشحالي وي او ځواني وي، چې جانان وي خوشحالي وي او ځواني وي، د هر چا دغه ارمان دی نور سندي. او زه منکر بشم د عشقه نجي نجي، زه منکر بشم د عشقه نجي نجي، دا ستا هسې یو ګمان دی نور سندي. او صادق جانه که هر څه خو په وختو، صادق جانه که هر څه خو په وختو، اوس دې هسې هم زړه وران دی نور سندي، اوس دې هسې هم زړه وران دی نور سندي. او یو غزل بل دی چې ستا کاته پکار دی یاره، ستا کاته پکار دی یاره، لږ خواږه پکار دی یاره، او ستا د سرو سترګو خمار ته ورځېده پکار دی یاره، او ما ته خاورې راکه خاورې تا ته سره پکار دی یاره، ما ته خاورې راکه خاورې تا ته سره پکار دی یاره. او دې کوڅه کې لیونی دی زغلېده پکار دی یاره، دې کوڅه کې لیونی دی زغلېده پکار دی یاره، بیا ځواني د چا لوګۍ شوه بوږنېده پکار دی یاره، بیا ځواني د چا لوګۍ شوه بوږنېده پکار دی یاره. او کړم حالاتو سا نیولې، کړم حالاتو سا نیولې، ورکېده پکار دی یاره. او د خندا خبره نه ده جړېده پکار دی یاره، د خندا خبره نه ده جړېده پکار دی یاره، هلته هره ورځ سکون وي هلته تله پکار دی یاره، هلته هره ورځ سکون وي هلته تله پکار دی یاره. او دغه حسن ته صادقه سوځېده پکار دی یاره، دغه حسن ته صادقه سوځېده پکار دی یاره، سوځېده پکار دی یاره، سوځېده پکار دی یاره. او د لایق زاده لایق صاحب یو کلام دی په ترنم کې، امید لرم چې ستاسو به خوښ شي. چا په فریب وخوړه، چا په فریب وخوړه، چا په دوکو وخوړه، چې حیا نه پیژني دنیا هغو وخوړه. چا په فریب، چا دروری په نامه پردي کورونه لوټ کړه، چا د یارۍ په نامه پردي مالونه لوټ کړه، چا دروری په نامه پردي کورونه لوټ کړه، چا د یارۍ په نامه پردي مالونه لوټ کړه. چا په چلول وخوړه، چا په چلول وخوړه، چا په نخرو وخوړه، چې حیا نه پیژني دنیا هغو وخوړه. چا په فریب، چا د پیسو د پاره خپل غیرتونه خرڅ کړه، دې زینو زینو پکې خپل ایمانونه خرڅ کړه. چا د پیسو د پاره خپل غیرتونه خرڅ کړه، دې زینو زینو پکې خپل ایمانونه خرڅ کړه. چا په شملو خوړه،
چا په شملو خوړه چا په پټکو خوړه چې حیا نه پیژني دنیا هغو خوړه چا په فریب چې شي قربان په مینا هغه ځوانان چرته دي وخت بدل لایقا او صادقان چرته دي چې شي قربان په مینا هغه ځوانان چرته دي وخت بدل لایقا او صادقان چرته دي چا د پښتو په نامه چا د پښتو په نامه چا په پښتو خوړه چې حیا نه پیژني دنیا هغو خوړه چا په فریب خوړه چا په دوکو خوړه چې حیا نه پیژني دنیا هغو